قائد كرازي امام احمد امام ابن ماجه وړې دی جرير رضي الله عنه خبره کوي وي كنا نعد الاجتماع الى اهل الميت وصنعة الطعام بعد دفنه من النياحة د مړي په کور کې را جمع کېده هلته خوراکونه کول وي دا به موږ په ماتم کې شمارل صحابه کرامو به دې ته څه وي ماتم وي دې ته به ماتم وي د مړي په کور کې را جمع کېده اولته خوراکونه کول دې ته به وي ماتم وي دا کار ناروا دی وسوال دا دی چې کو به څه ته دومره غم ولې راغستې دې مسلې د خېټې غم راغستې یو سړی دی مړ شو زمونږ کلیوال دی ګاونډي دی مړ شو موږ به څه کوو چې مړ شو چې موږ سبا مړ شي څه به کي نه طریقه څه ده صرف چې مړ شو ډایرک د روټۍ بندوبس چې مړ شو جنازه ده کفن دی دفن دی کنه دا بگی نشتی ڈاریک ڈوڑی تا مخی کفن دے دفن دے دیرے مسریری پا دی کبو سر ہو دریم مل امر واغستو وی مل مقبری تا خخم کا جنازہ میں بوکڑا ہر سمو کڑو اس دن بعد دی تعزیت مسئلہ دا ہاں تعزیت کا دی سی چی تا دا غی خوال ورزی و تعزیت کے مسئلہ کولیشی تا ورلی تا تعزیتو کو خبر ختم نشو نو هغه ته خو چې هغه ته څه ضرورت ته پوره کور غواړي چې لازم شي روته هلته پرېږدي درې ورځې لا هغه ډوډۍ خوري بیا تلل پکار دی دی جواب دی تعزیت وکړو کښېنه ورسره چې غم یې لږ کم شي بیا ستا کار څه شو ستا کار ختم شو اس کے تیرے دے سر مرست کے در اٹھے یا دے سر شیعہ ودنا لے گا کتی چی آلتا نایسی تا خوراکونے کے تولی خوراکونے کے آلتا ستا خوراک تالتا زورت سلے حیران بشی دروازہ پا دروازہ کور دے یعنی دا مڑی دا کور دروازہ دارا دا دروازہ دیم دری ورز دلتا روڑی خوری دا دری ورز دے ورلتا روڑی خوری وی نجی باز بگی دا وی نجی وی میلمانی را گلی دل رینا نو دغه طریقه مې راته وښوه که نه میلمانه راغلي دي که نه راشه داسې کار کوو زموږ دا چم دی که چم نه کلي ته وګوره د پښتنو ته د مسلمانانو ته دا ولې لږ دي د پلانې په کور کې مړه وشو د کره میلمانه راغلي په ما باندې د اولنې ورځې د ماسپښین روټۍ شو ا پلانې وایي په ما باندې د سهارې چی شو د میلمنو د چی بندوبست به زه وکړم ابل وی پما باندې د شپې روټۍ ده ټولې نشي کولی موږ پنځه کسان موږ درې کسان موږ دوه کسان په شریکه موږ د ماسوتنې روټۍ به ور ولي یو ابل وی پما باندې د دویم ابل وی پما درې نشي کېدی که نه دیګونه باندې کول لازم دي او بیا زموږ ناسته پکې لازم ده خوراک ته نه میلمنو له بندوبست شو که نه موږ خو د میلمنو نه منکر نه یو میلمانه چا ته وي هغه دروازه په دروازه چې ګاونډي ده ته میلمه وي میلمه څوک دی بهر نه راغلی دی بیا تللی نشي واپس په دغه ورځ نشي تللی سفر یې کړی دی خپل دی څو ورځو نه راغلی دی څه وخت دی راغلی پر دا میلمه نو ته څه هلته پروت یې ته به کوم ناسي مجمع ته ډډۍ لګولې ته کوم ځي میلمه ته څه دی راغلی چې مړي په کور کې ډوډۍ ګانې وخوري میلمانه راغلی چې موږ به د میلمنو بندوبست وکړو که نه ولې دا دومره مسلمانان دی یو څو میلمنو بندوبست نشي کولی چې هر یو سړی په ځان سه که دا خو هم نه ده تا ته شریعت خو دا نه دي ویلي چې یو سړی به مکمل د میلمنو بندوبست کوي دا خو هم نشتي که نه ته یو ذمواري والا احمده ته بله ذمواري والا محمده ته بله ذمواري والا خالده ته بله ذمواري والا منصوره ته بل عبدالعزیز ته بل عبدالله ولې دې میلمنو د یو څو میلمنو بندوبست نشي کولی دا طریقه ده شرعی دا شرعی طریقه ده تزی خوال ورش دا خوال ورزی تا مونگ نمونه کن لارش خوالا تسلی ولا ورکا کین و سرا خود روڑی گا رو تا ما پریوزا کنه خفل کور دیده واپس لازی روٹی را
من خوای چې الله د مصیبت وهلی کور نه موږ دا غم کم کړي د بوجم تی کم کړي نو الټه تا ملته ډډه لګولې ده پروتې دا غیر شرعي طریقه ده ګوره یادې کړي که څوک وایي چې زموږ په معاشره کې کیږي زه ګوره د معاشرې خبره نه کوم معاشره به ستا دپاره دلیل وي زما دپاره دلیل هغه د الله وینا ده د پیغمبر طریقه ده د صحابه کرامو طریقه ده دا صحابي وي وایي زموږ په وخت کې د مړي په کور کې را جمع کېده هلته خوراکونه کول دې ته موږ ماتم ویوي د هغوی طریقه دا وه پلاني به یو شی راولېږو علاني به بل شی راولېږو ابل به بل شی راولېږو دا د هغوی طریقه وه بله مسله د دې دپاره د تنظیمونه چې کوم جوړ شوي دي په کلیو کې چې پیسې به را جمع کوو او چې کله یو څوک مړ شو نو د هغه په کور کې به درې ورځې د روټۍ د دیګونه دا په دې پیسو کې دم غلطه طریقه ده دم نشتی دا غلط کار دی د دې نه ځان ساتل پکار دي د هغې ډېرې وجې دي یوه یوه وجه د هغې دا ده چې کله موږ دا کار شروع کړو نو یو خو د پیغمبر طریقه دي د منځ نه وویسته اوس په هغې عمل نه کېږي ځکه چې ټولو خلکو به ډډه لګولي څه ته تنظیمونو ته په دې حدیث عمل کېږي او ختم شو اهوت او ختم شو دویمه د الله رضا لاړه دړې وړې شوه ختم شو د الله رضا شتي وکړي د الله رضا حقیقت وو اسمي سپینه که د الله رضا پکې یو تنظیم دی جوړ شي موږ یې حمایت کوو یو تنظیم دی جوړ شي دا تنظیم دی په دې کلي کې دا یو جمعیت دی په دې کلي کې یو غونډه ده د دوی کار دا دی چې په دې کلي کې به چا غم راشي هغوی له خوراک د هغوی میلمنو له بندوبست کوي د روټۍ دې سره موږ هم ملګري وو خو خبره خو دا نه ده کنه خبره خو دا ده چې د هغه چا میلمنو له بندوبست کېږي چې موږ سره یي کنه کنه ټولو له کوي هغه غریب چې دی د هغه ساه دی دا غریب کوډمېلې څه کوي هغه چې تنظیم کې نه و څه به کېږي نو دا خو واضح شو د الله رضا په کې نشتي که نشتي به کې د الله رضا نشتي به کې د الله رضا درېمه درېم نقصان په دې کې دا دی چې ته یو سړی مجبوره کې په دې چې تا له هغه پیسې درکړي لکه یو سړی به په دې راضي نه وي خو هغه د حیا نه څه ویلی نه شي او دا جیبه زموږ چم دی او دا هم خاندان دی راوباسئ پیسې راوباسئ ځه یو سړی به د زړه نه نه ورکوي ته څنګه دي خلکو باندې داسې یو دغه دې لازم کړی ته به دومره پیسې راکوو ته به دومره راکوو ته به تا د چا ویلي چې دا کار کوه دا به کې بل نقصان دی بل نقصان په دې کې دا دی مړي کور والا چې پخلي کوي او خلک ورته پراته یو ډډې لګولي دا غلطه طریقه ده چې مړي کور والا کوي او خلک ورته پراته یو ډډې لګولي نه ده پکار دا چې اوس هم پخلی کېږي د دیګونه بندې شوي دي دا هم د هغه په پیسو دي که نه د هغه مړي په پیسو نه وي بیا به بل له ورکوي د مخکې ورکړي هم دي دا چې مړ دی د مخکې نور له ورکړي دي که نه دي ورکړي او دا ما قد د هغه پیسې دي نو دا خو هم د هغه پیسې دي دا لر کوي دا غلطه طریقه ده دا شرعي طریقه نه ده چې جوړ شوي دي نن سبا د پښتنو دا کارونه شروع کړي دي دا نشتي وایي جي ما چې لږ ساعت مخکې وایي چې دا د یو مسلمان نه په زبردستۍ معلوم اغېسته دي لکه بس پکې دا وایي که نیکې غم ښادي دې سره نه کوي ګوره دومره په تا باندې زور در واچي او تا نه په زور مالل چې غم ښادي به در سره نه کوو نه دي کې غم ښادي څه غم ښادي ده د دیګونو خو ته نه بندې کړه چې په ما له زور راولي چې زه بر سره په غم کې نه ودرېږم که ته ما سره غم کې ودرېدې بغیر درې تنظیم نه که زما په کور کې څوک مړ شوی تا ما له خوراک راوړې ته کوم داسې سینه ټپې چې زه ته پکې سې دا خو زه خپلې پیسې ورکومه کومه ورځ چې زه مړ شوم تاسو ما له راوړې زه پکې خپلې پیسې ورکومه که زما کور کې څوک په چا غم راغی یا څوک مړ شو تاسو ما له راوړې او که زه دې له درنه کوم تاسو یې راوړې نه ته داسې سینه ټپې چیزې کومه وغې کې او دې کې یو هم نه کوي طریقه د مسلمانانو بدای د مړي په کور کې را جمع کېده د ډوډۍ ګانو د پاره دا غیر شرعي طریقه ده کرالو هم څوک
نو دا غوی دا خوراک بندوبس بخپل خپلوان نجدی گاونډیان اغوی به دا خوراک بندوبس کوي دغشان دا مړی کور ولی چې په دې اولنی ورځ دا خیراتونه کوي دا هم نه ده پکار جی راځي او بس پکې په مقبره کې اعلان وکړي راځي هلته هماغه قیصې دې جوړه کړه کنه د مړي په کور کې ټول راجمع شوي دي او خوراکونه کوي هغه وشی نه شو که ته خیرات کوې د مړي په نوم باندې څه ورکې د هغه په نوم باندې نو وروسته وکړه درې ورځو نه بعد وروسته وکړه ورځو له مخه هسې کوئ ورځ وکړه روټۍ او غریبانان ولې راوله څوک ودراوله غریبانان راوله غریبانان دوی مشکل دلته بیا دی چې کله دا خیرات وکړي که نه نو په هغې کې څوک نه ایسي مالداره خپلوان یا چې چا خیرات کړی دی او دی بوله دی د بدل خلک نه ایسي بیا هم د کلي غریبانانو ته په کیسه میلاو نه شي ناشنا خیرات ته زه ورته حیران یم نوم دی خیرات یعنی د خیر د ګټلو یو لاره د هغې دپاره ډوډۍ ورکړی کیږي خو په هغه خیرات کې چې غریب نشتی دا اوس ناشنا خیرات ته ما پکې تاسو پوه کولی شئ ما پې پوه کوي خیرات ته خو غریب پکې نشتی خیرات ته خو هغه یو پکې ګورئ نشتی هغه چا چې خیرات کړی او دی نه وبولي هغه پکې نشتی اوس ما ته ووایي نو دا خیرات به د الله د رضا دپاره وي بلکې اوله کې ووایي چې خیرات وکړي وړو ته وي که هغه پلانې راغی پرې نه دی ګورئ دا خیرات ته کې داسې شی دی ته خو دا ول نه وایي که هغه پلانې او دغه نه دي هغه غریبانان دغه کوړمه خو چې بالکل پرې نه ځي هر ځای کې چې روټۍ دوی پکې نه ځي نو تا کړي څه دپاره ده خو سپا ووایه چې نوم کومه سپا ووایه چې د شهرت دپاره یې کومه سپا ووایه چې دې دپاره یې کوم چې سبا له څوک ونه وایي چې بېغیرته په مور پسې غوا حلاله نه کړه په پلار پسې مېخ حلاله نه کړه بل نقصان ما تاسو ته وایي که نه په دې مسله د الله په توفیق سره ښه واضح خبرې کو څوک به پوه نه شو ځان دې ملامته کوي بل نقصان یو سړی مړ شو او وروڼه له ولګېدو میخې حلاله کړه اولنۍ ورځ مقبره کې اعلان وکړه راځیږي خوراک له میخ حلاله ده غیر شرعي کار یې وکړو یو دویم بل درته ووایم دا مال د یتیمانانو دی تاسو چې دا برید ته وایي راته وایي او دا میخې پکې حلالوي تاسو څه ویلي جلالوي دا خو د هغوی مال دی دا خو میراث دی د دې پلار نه چې دومره شی پاتې شوی دی دې نوکمره که نه دا میراث دی د دې بچو تا ته چا ویلي چې ته پکې میخې حلالوه دا خو ته یتیمانانو مال خوري دا خو ته د غریبانانو مال خوري دا چې غریبانان سویلی نه شي که لوی هم دي د هغه دا بچي که دا رویرونه لوی هم دي خو د حیا د لاسه تره ته څه نه شي ویل او ته برید تاوې راتاوې راشئ که نه پروګرام دی راشئ که دومره پې مینې یو څو ورځې بعد د خپل مال نه به پیسې روالي او ښه غټه پټه میخه به ولالاله کړي او دا ټول کیلی به راوغواړي بیا موږ ته پته ولګي ته به یې ورور مینې که نه یې مین خو یو څو ورځې بعد یو څو ورځې بعد یې وکړه ښه غټ خیرات وکړه د خپل جیب نه پیسې رواله لاړ شئ او دوه میخې پې واله او دا خواته کیلی چې ورسره دی دی هم راوغواړه تا دې بیا موږ منه کوځه تا ته دې بیا څوک څه ووایي نو ته خو د یتیمانانو په مال کې لیږي لوبې کوې ته خو د یتیمانانو په مال کې لیږي خپلې غمخادیانې کوې